سحر څوک دی، اخر د تورې شپې سحر څوک دی، دلته رهزن څوک دی، رهبر څوک دی، او د چا بیرغ د قام بیرغ وګڼم، د چا بیرغ د قام بیرغ وګڼم، دلته رښتونی کلندر څوک دی، او د قوم مفاد په بادار خرڅ کو، د قوم مفاد په بادار خرڅ کو، دا بې ضمیره سوداګر څوک دی، او د لیوانو شازلمو دله جوړوم، د لیوانو شازلمو دله جوړوم، ګریوان شلېدلې سر ببر څوک دی، او بیا چا د کفر کلمې ویلي، بیا چا د کفر کلمې ویلي، بیا په منبر په چغو سر څوک دی، ډېر ښه دی، او دا چې هر چا ته سپینې سپینې وایي، دا چې هر چا ته سپینې سپینې وایي، دا لیونی دا سمندر څوک دی. ډېره مننه، ډېره مننه.